ډېم غونډه کې دی ډېم خو خو دی هغه ډېم غونډه ځای هم ښکلی دی هغه به د ټنل به د روډ دی نو ولې د دغه ټوټل د انویسټمنټ او د ملک کې چې کوم امن صورتحال د دې پالیسیز د هغې د وجې به د ملک چې دی دا دومره مخکې تللی دی. جزاک الله خیر. شرب مويه کتلی شئ په نظر به راځي دا خو رینوویشن شوی او د دې 2003 کې رینوویشن شوی دی. باقي د دې 600 سال 600 years د دې تاریخ دی. سلامونه دوستانو او یو ځلې بیا ستاسو سره په کیمره کې مخاطب یم او دا وخت زه یم په اماراتو کې او په اماراتو کې بیا په فجیره کې د هفتې ورځ وه او راوتي په چکر باندې په چکر کې را سره زمونږ استاد محترم هغې به هم تاسو سره ملاقات کوم. هغې را سره د کوم دی چې مونږ د سکول سبق ویلی د هغې راغلي داس په چکر باندې راوتي یو په اوټینګ باندې او ځو به خورفکان ته سپاټ راته معلوم نه دي هغې به راته مخکې ښیي نه به ګورو. نو راځئ ولاګ کې ما سره اوسئ. اچھا د دوبۍ یا د اماراتو چې مونږ کله نوم واورو نو زموږ په ذهن کې دوه خبرې راځي. یا خو مونږ ته صحراګانې شګې په ذهن کې راځي او یا راته دویم چې دا برج خلیفه یا برج عرب او دغه ډول بلډینګونه په ذهن کې راځي. خو د دوبۍ نه تر دې ځای پورې چې مونږ کومه رالو او که په لاره کوم نظارې وې نظارو کې زموږ سره صحراګانې هم دي او په نظارو کې زموږ سره ښکلي ښکلي غرونه هم دي او په دې غرونو کې چې دي کوم ښکلي ښکلي روډونه جوړ کړي دي نو هغه سړی ویني هغې ته حیران شي. نو تاسو سره ټولې نظارې شیر کوم. په لاره چې کوم رالو د دوبۍ نه تقریبا 1.5 غنټه مونږ سفر وکړو او 1.5 غنټه بعد مونږ فجري ته راورسېدو او بلډینګونه هم د په نظر راورسېدل او دا اوس مونږ ولاړ یو د عمان په ځمکه باندې. دلته ګاډي ته پټرول غورځو ځکه چې په عمان کې پټرول د دوبۍ په نسبت باندې لږ ارزان دي. دلته 0.239 باندې چې دا 1 لیټر ده عماني ریال باندې. نو دلته به ګاډي فل کوو او بیا به ځو. دا ماښام شوی دی او راورسېدو خورفکان ته. نو دلته به د ماښام لمونځ کوو. دا یو پخواني طرز باندې جومات کم جوړ دی. راځئ جومات به هم درته ښیم او دلته به ماښام لمونځ کوو. نو بیا خپل سفر چې دی به جاري ساتو. دا کتلی شي څومره ښایسته جومات دی. بالکل پخوانی جومات دی خو ډېر ښکلی ساتلی دی او رینوویشن خیالي ساتي. ټوټل په خپل حالاتو کې دی او دا پکې کتلی شي دا چنده باکس دی. دې کې تاسو خپل چیریټي یا زکاتونه وغیره هم جمع کولی شئ او دې نه علاوه چې دا فریزر پراته دي دلته تاسو اوبه وغیره هم څښی شئ. موږ به ځان لږې اوبه راوالو. جزاک الله خیر. شرب مويه دا راغلو په خورفکان کې البدیه ته او تاسو ته جومات خیمه د کوم چې 600 سال تاریخ دی. دا کتلی شئ په نظر به راځي دا خو رینوویشن شوی د دې 2003 کې رینوویشن شوی دی. باقي د دې 600 سال 600 years د دې تاریخ دی. راځئ ولاګ کې مصروف شئ ما درته ښیم. ټول د دې رینوویشن شوی دی. دا هم تاسو کتلی شئ عربیک انګلیش دواړو کې. او راځئ دننه به ورځو. دا کتلی شئ
ویوز د باندې ګورم مخامخ چې کوم دا تیاتر ده اوپن تیاتر ده لاندې دلته چې ډرامه وغیره کېږي خلک ورته ناست وي هغه مصنوعي ابشار ده او دې ته به اوس هم وځو نو راځئ ویوز د باندې ګورم ولاګ کې ما سره اوسئ دا اوپن تیټر ده خلک راغلی دی دا نو ویډیوز جوړوي شارټس اخلي مخکې به ځو پلیز مې پوره ویو راځي په نظر باندې او مخکې به ورځو ټوټل درته ښایم ټول شړ غرونه دي کوم چې تاسو په ویډیوز کې مخکې وکتل او په هغې باندې ټوټل دار سره جوړ دي تاسو چک کولی شي څومره مزدار ټوټل د انویسټمنټ او د ملک کې چې کوم امن صورتحال د دې پالیسیز د هغې د وجې به د ملک چې دی دومره مخکې تللی دی دا وګورئ څومره مزدار ځای دی جوړ کړی دی اوس ابشار سایډ ته کوم چې دي مسجد جوړ کړی دی آی تھنک چې دې ته پایپس کې اوبه برخې جوړلي دي هغه چې کتی شي دې سایډ ته چې ده که نه بیچ ته او په پایپ په ترو باندې دې اوبه برخې جوړلي دي او دا مزدار واټرفال یې جوړ کړی دی ابشار کتلی شئ بلکل روډ په غاړه باندې ده دنیا باندې خلک راځي وزټرز او عکسونه چې دي که نه هغه کیپچر کوي ډېر مزیدار ویو جوړه ده نږدې ورلزم اوبه دې راځي او شور سیوا دی دا و ابشار د خورفکان او اوس په پیدل ټریک روان یو هغه سایډ نه مې وکتلی شي څومره ښکلا ده او دا ټول تاسو د دې نه مخکې کوم ویډیو چې وکتله په لاره باندې شګې وې غرونه وو او دلته که تاسو وګورئ هماغه شګې غرونه او د هغې نه یې داسې ښکلا جوړه کړې ده دا د پیدلو ټریک دی دلته ټوټل خلک واک باندې ګرځي راګرځي دا ټول بس د دې د خپل ملک سره مینه او محبت دي دا چې د هغه مخامخ په نظر راځي دا د پورټ دی خورفکان او دا و نننی ولاګ ډېر مزیدار ځایونه وو تاسو وکتل څومره د شګو نه یې څه جوړ کړي دي د شګو نه یې سره جوړ کړي دي هغه حساب کتاب دی نو انشاءالله ملاویږو نیکسټ ولاګ کې